الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. التفسير بدرسونك يمنغا بسورة البقرة كليجيو أو بسورة البقرة كيمنغا يوصل وش بيتنا مبراية ترسيدلو أو بدي أخيرانية يتونو كي الله سبحانه وتعالى دخبل عزمت ودى توحيد خبرك ولا چه بندگي بيوازي دى يو الله كيجي أو داغي وجه سدا باغيبن الله سبحانه وتعالى الدلائل باز بين كليو چیز دو مقادر و ضرور ذاتی من و بندگی با صرف زمان کی داغین با دا اللہ سبحانه وتعالی دا مشرکان و حال بیان کو چیز دوی دا اللہ سر دمر محبت نیشتی سمر محبت چیز دوی دا دی خپل و باطل و معبودان و سر دی او دا مؤمن شان داده چیز دا غدیر محبت خپل رب سر دی او بلا خبر دا چی دا قیامت پورز با دا مشاران دا کشاران و نزان بیزارک او دیسی قسم آیتونا او تفصیل با پروان در سنو کی زیب و زیر ازی چی اللہ سبحانه وتعالی با دا جنتیانو دا جہنمیانو پا منز کی عفوان چی اللہ سبحانه وتعالی با دا جہنمیانو پا خپل منز کی چی کمی خبری او بحثونا با کئی یو بل تبا بجر دی وی یو بل بانی بل عانتونا وی اغب اللہ بیانی و قیامت بورز با دوی کستر گیشی او زلیل با پاتیشی چکر و تا مشاران وی چیز منگ تاسو کی زکار نشت نبی با دوی مرمانونا کی چرمان منگ دنیا تا واپس لاله او دا دی مشرانو دا منگم زم بیزار کرده و صرفم تا بیداری دا قرآن و حدیث شروع کرده خو بیا با تا دا موقع نمیلوی دا غینا بعد اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا ایوہ الناس اے خلقو كلوا مما في الأرض حلالا طيبا خريد هغش زننا چه بزمك كده حلالا وباك دي ذكى الله سبحانه وتعالى ده توحيد يو قسم بيانكو او ده شرك بيو قسم بان ردوكو مخيطونه كتير شو چه بندگي بيوازي لچاكي ده الله بكي نو چی بندگی وازی دا اللہ کے نو ہم آغشی تبا حلال وی چی اللہ ورد حلال وی او چی اللہ ورد حرام وی تبا ورد حرام وی او رد دے پا آغا مشرکانو بانی چا غوی باز قسم خوراکون او ساروی آغا حرام کری و پزان بانی دا زان نا دا دا بوت پا نوم دے و دا دا بوت پا نوم ازاد پر خو دے شوی دے و دا دیسی دے و دا دغا دے پزان بانی دا شنا حرام کری و اللہ وی چی نا چی سب پاک تی و حلال دی اگر خوری چی اللہ دل اجازت در کردی نتاسو بگی دزان نبیا حرمتون مرا ولی چی اللہ سبحانه وتعالی یو شی حرام کو تی حلال ولی نشی او چی اللہ حلال کنو تی حرام ولی نشی بلا خبر بکی اللہ دو کرد چی حلال یو پاکی نو دین دا مسئلہ ثابت شوا چی ہر آغا شئی چی پلیت تے او ہر آغا شئی چی جسم لے نقصان ورکی نو آغا زمین دا پارا ناروا دے پاگی بانی نورم دلائل لی خود دیزی کم دا خبر دن نرالا حلالا طیبا چی دا مال سی دا رزق حلالی او دویم دای چی پاک دا صفت تے پاکی حلال و پاک مجھے سلے گندگی خوری او تا توی ما تا دلیل دی و خواہی چی دا حرام دی نو دلیل پا دی مانی داری چی دا سری دا پلیت تی گندش دی او اللہ وی خوری آغشی چی پاک و حلال
بلے دے جی جسم تو نقصان در کے شریعت ولا ضرر ولا ضرار ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه یو کار دا ہلاکتی تاسو ته لاس ما چو نو شریعت عام قاعده بیان عام قواعد بیان کی بدانی چې تاسو به هر شي نوم الله اخلي چې دا شی مخرو دا خورا او دا مخرو دا خورا دا بس داسې سادهګانې دي چې نشته ته پوه شو وکړي نو دا پلانې شی الله کوم ځای کې ویلي چې حرام دی یعنی ماته نوم وخایه نو دسې چې د هر شي نوم او د هر شي تذکره به قرآن حدیث کې راځي دا خو خبره ډېره اوږده شو خو الله عام قانون بیان کړي عام قاعده کړي چې د دې په رڼا کې به تاسو ځان پوه کړي مخکې ورځو کې ما یو تپوس ما نه شوی چې د موبایلو د کاروبار څنګه دی نو په کې ما د خلکو اقسام ذکر کړي وو چې کوم خلک چې موبایل اخلي هغه په درې قسمه دي نو بیا بعضو متعصب او اعتراض کوو چې دا درې قسمه خلک قرآن او حدیث کې وښایي چې داسې وي نو دا خو د عام شریعت نه دا خبره اخیستی کېږي خو ما صرف دا وکړو چې ترتیب مې وله ورکړو اس په دې ترتیب او په دې الفاظو سره ماته وښایه په قرآن کې دا خو د جاهل خبرې او د جاهلانو کار دی دا خبره عام په شریعت کې راغلې ده بس خبرې دي چې هغه د انسانانو په منځ کې معروف دي دی به درته وایي نه نه دغه لفظ ماته وښایه ته ورته وایه چرس حرام دي خو ته وښایه قرآن حدیث کې چرس ټکې کم ذکر دی نسوار ټکې کم ذکر دی د هیروین ټکې کم ذکر دی د پوډر ټکې کم ذکر دی د اپیم ټکې کم ذکر دی او صحیح د مزې کوو د ګرځن صرف شراب حرام دی او نور مزې کوو ځکه چې شراب نوم راغلی نه عام قانون شریعت خو دی دی چې کل مسکرین حرام هر نشور کوونکی شی سره حرام دی بس خبره ختمه شو نو اوس ته ګوره چې کوم شی تاله نشه درکوي دا په دې کې دننه راغلی دی وایي نه ماته به خیر جاهلانو خبرې اوس یو سړی راشي تانه ته پوسو کې چې استنجا په شیشه باندې کول څنګه دي یو سړی شیشې یو ټوکړه روالې په هغې استنجا کې موږ دا نه جایز ناروا دي ته اوس په قرآن کې او حدیث کې دقه شان وښایه په دې الفاظو یې راته وښه نه شریعت قانون یې ښودی لا ضرر ولا ضرار ځان ته به نقصان نه ورکي او په دې کې دي انسان ته نقصان ملاوی او دا عبادت الله مونږ ته دین پر نه دی خولي چې مونږ ته به نقصان راکړي په دې ورسه دی وکنه نو عام قانون دا دی عام قانون چې د خوراک هر شی چې پاکی نو دا حلال دی هر شی حلال الا هغه شی حرام دی چې الله او الله رسول خوله نو اصل څه شو اصل حلت شو که حرمت شو اصل حلت شو لکه اوس ځلی ګیمه امرود خورمه یو سړی راغی چې وایي امرود حلال دی که حرام دی موږ دا خو عامه خبره الله کړې ده چې یو شی پاکي خوري نو ده په اصل باندې دی نه نه وایي ته به اوس دا ټکې ښې چې الله ویلي چې امرود څه دي حلال دی نه دا نه دی پوه بلکې کم سړی چې حرامي هغه به ښایي ځکه چې حلال ډیر دی او حرام څه دي لږ دي نو لږ خلک ذکر کوي ډیرو ذکر کولو ته ضرورت نشته او په دې خبرو باندې ځان پوه کوي ګوره د دې په عکس باندې بیا عبادتونه دي عبادت اصل دا دی توقف نه بکې مګر هغه عبادت چې الله او د الله رسول ښوولی نو اوس یو سړی راغی تا ته یې وایي چې دا عبادت زکو مثال پینزم شپگم مونز کئی شپی دولس بجی بانی بانگوی او شپگم مونزی شورو کو کسان پر شرار جا تسکی اگو تی دانیشتی دیویشتی کم یو بدلیل خی کم چویشتی زکی چه اصل با عبادت که اگر توقوف تی اصل دایی چه نبا که مگر اگر عبادت چه اللہ و داللہ رسول خوال نوز بدتا وایو دا کم چویشتی دا عبادت دی بدلیل خی تو خا د قران او حديث نه چې دا عمل شتي ته زمانه ته پوس کې چې ته وخا او زه ولې خیم خي خو به هغه کس چې کوم د عبادت کوي
حلالا طيبا باك مال حلال مال حرام مال شريط من كليو عظمان بدي من الحمد لله وبيان ده حرام مال خلال ده سنجري وده غير نقصانات وده ده إنسان دنيا وخيرت تبا كده حرام مال جي او يوها لا يوروبي برايشي استادي حلال مال سر بقدر اوري شغل حلال مال بدلن ببركتك يا غا بدلن ختمك وده حرام ولزان لرساتي سلابا وخ تنجي ده غبا تيركي او وقه بباتي شوف حرام بنخر يجي حرام نافرمانية الله وده الله ده پیغمبر بدي كي نقصانات دنيا وده آخرت وده خبر وتفصيل إن شاء الله غبر روان درسونه كرازي ولا تتبعوا خطوات الشيطان او مرواني قيب قدمونه ده شيطان بسي انه لكم عدو مبين يقينا غستاسو دبار اخكار دشمن دي مرواني قيب قدمونه ده شيطان بسي ده خبره بدي ذكر كده ذكر جدي مشركانو چلا سحرم کلی ده زنن نو دایده چا خبره منلی ده شیطانی منلی دلتوی ده شیطان تابیداری مکو بیدوی ده شیطان با قدمونو پسی مزه دی که فایده دیسیونه چی شیطان پسی مزه شیطان قدمونو پسی مزه نو قدم لندی او قدمون لیری دی که ده فایده چی ده شیطان سی یو جال نده یا یو چال نده چی تا بکی اون خلی بلکه قدمونه دی د یو نه چیزی به بلکه من خلی د هغې نه چیزی بلکه بدین خلی کله به ته یو شان وسوسه راچی کله بل شان کوشش یې دا دی چې ته هغه کار وکړې چې الله دې ته منع کړی یا هغه کار ونه کړې کوم چې درته الله وایي چې وکړه نو شیطان ځکه دا خبره ساتی شیطان دسې اچانک چاته وویم نه چې ته راشه او بس بد کار کوه تا ته به یو کم سل دروازی ده خیر کولاو کی یو کم سل دروازی ده سه ده خیر اگه سلم دروازه بده سی اگه بده شد لکه سنگ چه نوح علیه سلام قوم چه کلا ده اگوی اگه نیکان خلق مرش چه بیت اگوی رست ده اگوی شکل بوتان جول کن ندیسه اوتا ندیو ایجتا سو بوتان جول که ده اگه بندگی کن ورطیوی باوله که بگو رو تاسو کمزوری خلقی عبادتنم کمزوری ندی خلقو تصویران جوڑ کئی او پا خپلو بیٹکونی کی ولگوی نجیتا اس طرح ایدی نوری او تسنی دیویلی گو رو خو صرف تصویران جوڑ کئی جیتا اس طرح کسان را ایدی گی نو جذبه من لیری گی او خوشحال ویدو خلی خکولی خبره چلا نیکان خلق منگی نو منگ من جذبه لیری پس وقت بعد او توی جیتا اس کورون کی لگو لی نو دا عبادت پا دی زهینو که ولگوی نو تاس خوال تا عبادت کوئی نو چی عبادت کوئی با دیتا با گوری جذبه بخلی ری دا خبرم سی رو دا اللہ بندگی پی بلکل پریخو دا او دا دغ بوتانو بندگی پی شروع کر نو دا اولی ورزی نو تنری ویلی چی تاسو دا بندگی کوئی او پا خوب خبرو که را تینکلو اخیره که آقا کفر و شرک تا ورسو وی دوی ستا سو ناوری لگه سنگ چنن سبا زیدی مشرکانو دی عقل تسخ حیرانی چی تا دی تا پوسی که پا اللہ مرگ رازی وی نا اللہ خوی امیشه دا پار جون دید او اللہ دیسی زور ورده و داکه و داکه دا مشرکانو بخپل ہوئی خوناشنا خبر داده چی اللہ بیا اللہ تر دی سلی خبر نرسی او پا قبر که چی کم پروت تی دا خور و دا دیری لاندی اگه تا دا خبر رسی اگه مر یوری او اگه جونده ذاتی نوری اگه مری تا رسی اگه جونده ذات تا نرسی نوی ده بکی پا منز که واسطه که ہوئی داده شیطان اگه وسوسی دی و طریقی دی و چلو نیدی نو فایده می تا اصلا ذکر کرو چه اللہ قدمون ویلی دی نو قدمون دیری یو قدم خونه کنه بل نجدی نجدی نو زر بده تا تا اخپل وسوسی ورد زر زر راج کوشش بکی اجتا اللہ ردین نلری که اللہو انہو لکم عدو مبین دستا سخکار دشمن انما یأمرکم بسوء یقیننا حکم کیتا ستا ببدی سرا تا ستا حکم کیتا سو کی بدیو کی
گناونه وکي ټول گناونه دي کې داخلي واړه دي وکا غړت والفحشاء او بحيسر مشره جوړ ده به هي ګنا نه دس نو چې ګنا ده خدای سو تکي پوره وکنه نو بعض علماء دا فرق ذکر کوي چې سو کې هغه ګنا ده چې شریعت حرام کړي فحشی هغه ګنا ده چې شریعت صرف نه عقلم دغه نه راو ګني او تا ته وایي چې دا کار وکړه وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون أو دا تتاسو وي بلا بند يغسى تتاسو بنا بوي غي دا كوشش كي شيطان پا گناهونو كي بدي واتي فحاشي كي دي واتي أو بلا بند خبري جوري كا بلا بند خبري جوري ولد غدي كنا الله حلال كده دوتا سوي حرام الله حرام كده دوتا حلال وی الله په دین کې یو کار نه ده خوې مونته او دې کوي د په الله باندې دروغ جوړول دي او د شیطان د ډېر خوخې ده په دین کې نه نیو کارونی د شیطان ګوره د عام ګناهونو د زیات خوختي د غیوجه ده نو شیشه شراب سکي نو د شراب ولا په خپل مو چې زما د کار سره ده د غلط خو یو سره په دین کې نیو کارونه کوي چې هغه په دین کې نشتی نو دې دا کار نه پرې دی ولې ځکه چې دې دې کار ته د دین په نیت ګوري نو دې پرې خو دې ګران جنې شیطان بدعت خوخته که عامه ګناه دې خوخه نه بدعت خوخته عامه ګناه نه ده خوخه د بدعت په مقابله کې بل خبره د الله دې رحمت وګوره چې د شیطان په موږ دې سینې دې مسلط کړی چې په موږ باندې زور راولي ان عبادي ليس لك عليهم سلطان خو صرف دغه طاقت دی چې وسوسې اچي په وسوسو باندې دومره تباهي وکړه دا که چېرته زور ویلو چې څه به یې کول بي معمولي ورته وایي زه مې یې کوه اوس دې پرې وشي مانځه څه کوې چې ځي څه کوې چې قرآن او حدیث زده کوې دغه پلار نیکه دا خبرې برابر دي که نه سره ځان نه یې دیندار جوړ کړی خو دین دغه چې سړی پنځه وخته مونځ ته کوي معمولی وسوسو سره د خلک را ټینګ کړي نه که چېرته زور یې راوستی وچ نو بچی زور نیشتي دیسي د اوسه پورته چې د یو سړی لیدلی چې نهی په چاپ کې ناسي او ږیره خری او ویل شیطانانو راته پړې راچولو دې خو یې راوسته وایي چې نن به ږیره خری چې ته ولیدلی نه خو صرف ورته شیطان دا ووي د ږیده مخ دې سپا کړه ډېر ښایسته ښکاري لرکه در رسول سم در طریقه در اسه پر مخبانی بری خوجی سد زن نری بودا جو کرده او سد زن نری مولا جو کرده او سدی سو سد در روانش نرا خود پڑی نیده چی ولی جراز دری چاپ تا بو زمان یه دا کم چی پا کٹ که پروت تا منزل نره سار منزل ده تلده گره ده کٹ ده خوب پروت پڑی ده کڑی نه نه تلده خوی نره خود سری بوتا سو سو روان چه ولی سر مرا پاسا ټیم شتي وخت شتي بیا به وکي ها پلاني سره به وکي ول سره لازم خو لای چې دا ټیم کې ټیکیدار چې کله راشي راغه سره به وکي او ټیم کې سم ته پاسې مزبو کې به زه کار نه یا سانه طریقې ول راوښتي دا سبا د دې مو سره بیا راو ګرځي کنه مزي دي د دې نغټه سانتیا په کوم مولیانو راوستي نه میهاد مولیانو کوم چې د خېټ مولیان دي د رمضان په اخیری جمعه بر ټول مرقزه راو ګرځي مزید او شیطان خو کوشش کوي چې مونږ ته دا خبره خاصه نه کی خود د مولیانو ته بسوي دا کوم چې جاهلان دي دوی نه سانه او چې کله مونږ وایو یو پیر ما دا خبره کړو چرن ته پوښتنه کوي چې جمعه کې دوی مجمع کیږي او کنه نو دې مسله کې اختلاف ته صحیح خبر ده چې کی په هغه باندې دلایل ده انس بن مالک رضی الله عنه روایت او نور صحابه کرام یلو د دینی څخه خاصان سمه انسان کو چې دوی مو جمع کی اول خبر خدای چې دین څه زما نه دی چې زه سانو مو زه ګرانو صلی الله علیه و پیغمبر وی مزه قبوای دوی مو چای ویل چې سانې کو دا اوس سانه نه نه آسان خدای چې راشه ودستنی شاته ودرې او ټونګي وو او بیزا ګران خدای چې رالی جمع وکي خپاره موز وکي ګران خدای ده کمه ګرانه
جمع گرانا دغه ټونګي وال د ستنی نشاته دغه سن کار یو منټ کې سلو رکاته کوي او چې دې څه بګل ختیز نه مې ټیم کم کوي هغه جمع باندې چې ولړې دغه موږ په پاو سات کې ختميږي ته په یو منټ کې وکستاغه ګران دي دغه غسان دي عقل استعمالول غواړي دا تعصب دا خبرې پرې دي دینی آسان کو دینی دا کو چا ویلی چې آسان کو چا ویلی چې ګران کو دا دین د الله او د الله پیغمبر دې موږ به کیسه خبرې کوو ته ما خبره ده کوله چې شیطان په چا دې سي زور زبردستي نشي راوستي چې وی نشي او راکای او پړی او ته واچې نه ابو ته وسوسه اچي زړه کو ته دا خبرې اچي نو د شیطان فحشی دې له خوخاله فحشی دلاسه جنین امتون تباہ و برباد شي او دغه خبره يهود و نصارا او د دې دین چې څومر دشمنان دي دا خبره د غوی په تخطیطاتو کې ده مسلمانان به څنګه خراب وو نیو جنگ هغه دی چې هغې کې ټوپک او توره استعمالوي او یو جنگ ته ویل کېږي الغزو الفکري د دماغو جنگ به دوی سره کوو نو د اسلحې په جنگ کې هغوی نشي زور ورکېدی په مسلمانانو باندې خو په دغه جنگ باندې مسلمانان تباه کړو نو بیا به کې دوه خبرې چې یو مسلمانان کې تباه کول غواړئ د هغې دوه طریقې دي یوه د دوی ځوانان به په نشو تماشو راړوئ ځکه چې نشه یي سړي سره د کومې مور نه چې پیدا دی هغه نه پیژني نو دې به الله او د الله رسول څه وپیژني او نشه یي سره چې نشه نه یي نو د ده په دنیا کې غټ دغسې دی هدف هغه دغه نشه پیدا کول دی په دین څه کوي او اسلام او کفر او په دې خبرو کې د څه کار دی دویمه طریقه دا ده چې دوی کې به فحاشي عام کې د جنکۍ د دوی ده دوی ته راویسته غواړي چې د دوی نه دین اور څه پاتې شي نو شیطان هم د فحاشي د ډمتو او دا قسمه قصې خوښي الله دې موږ ساتي اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی بله خبره بیانوي چې بعض خلک خو هغه دي چې په شیطان پسې روان دي خو تذکره وشوه که نه دا شی حلال دی شیطان ورته ویلي دا شی حرام دی شیطان ورته ویلي ته نه ګوري چې الله څه وایي نو بعض خلک داسې دي چې هغه د پلار نیکه په لارې پسې روان دي الله او د الله رسول حکم ته پکې نه ګوري خو چې مشرانو کړې ده خبره مولیانو کړې ده خبره نو خبره څه ده برابر ده بس الله تذکره کوي دا خلکو وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ او کله چې ویل شي دوی ته تابعداري وکړئ د هغه څه چې رالېږلې دي الله قالوا وی دوی بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا بلکه منگا تابداری کو داغ طریقی چی من مندری دی پاغی باندی مشران خبل و دغی بسی روان دی او چی کنو تولی چی تابداریو که دا ما انزل الله ما انزل الله مراد سی چلی قرآن و حدیث دی وحی نو دی با جواب کی داوی نا من خو پاغ لار ما روانو با کم لار چی من مندری دی مشران پلار نکا دا پلار نکا و مشران مراد طول دی کاغره د پلار نیکه دی کاغره د علما دی کاغره د مشران هر قسمه اټول به کېدل نه راځي وي مو خدای غوي پلار روان الله وي اولو کان اباهم ایا اگر کو مشران د دوی لا يعقلون شيئا ولا يهتدون چې نه پویدل پس شي او نه پس ملارو الله وي خا نو د پلار نیکه تابعداري به بیا هم کوي چې کله هغوی په څه نه پوهېږي او په نیغه لار نه وي د دې خلکو همدغه جواب به وي چې یو موږ بیا هم د هغوی په لارې یو قرآن د آیتونه دا صرف دې دپاره نه وي چې دا د مکې کې نازل شوي دي او په مدینه کې او صرف د هغه خلکو دپاره دي او هم دپاره نه وي وي دا آیت خو د مکې د مشرکانو دپاره وو
د مکی د مشرکانو لپاره او چې د هغوی نه بعد څومره خلک راځي قیامت بودا ټولو لپاره مشرکانو سره به رسول صلی الله خبرې کولې دلایل به بیانول هغو به غټ دلیل څه ووي وي زمونږ پلار نیکه وجدنا علیه آباءنا الفینا علیه آباءنا پلار نیکه به اوس دغه کار کوو مشرانو دا خبره کړې ده مولیانو دا خبره کړې ده او دا خبره ساتي د مشرکانو دلایل په قران کې هغه ودرې دي چې الله بیانې ځای په ځای یو د هغوی غټ دلیل داری چې زمونږ مشرانو دا خبره کړې ده دویم دلیل د هغوی دا دی چې ډېر خلک یې کوي یا ډېر خلک یې نه کوي دریم دا چې هغوی په ګمانونو پسې روان دي څلورمه دا چې هسې اټکل خبرې توکې ولي دا درې څلور خبرې دي مشرکانو او د دې مجرمانو نه ځای په ځای په قرآن کې مخې ته راځي نو د پیغمبر د وحي په مقابله کې به دوی پلار نیکه یادو او علماو دا خبره لیکلې ده مشرانو علماو مفسرینو لکه امام قرطبي او نور علما چې دې آیت کې د تقلید بدی بیان شوې ده د تقلید بدی بیان شوې ده او د تقلید دا مسله د زموږ په ملکونو کې غټه جاخه ده هلکه دا وړه مسله ده په دوه منټو کې عزت در الله په توفیق سره حل کولی شو خو په دوه منټو کې څوک مني دا خبر خدا هغه چا دپاره اسانه ده چې الله د هغه سینه کولو کړي حق ته او هغه په خبره کې سوچ کوي خو چې کله یو سړی دا ټکی واوري چې بیان کې تقلید ټکی راغی او دې صادر په اوږه واچي ګیر ولګی ځي نو دی به په حق باندې څه پوه شي یا دې دا خبرې اوري خدا ول نه په دې اوري چې زه به د ده په دې خبرو کې فرق او غلطې خبرې نه وباسم نو دې ته حق نه ملاوي الا زما په دې روانو خبرو یو کس پوهیږي چې د هغه نیت هغه د حق لټولي دویمه د خبرو ته په دې اعتبار سره وګوري چې دا یو علمي خبرې دي راشه د دې نه فایده واخله خو که د اول نه په زړه کې دی چې نه یې منم نو که دا زه دوه کاله دا مسله بیان کوم خو نه یې مني اولنۍ مسله هغه دی ساتي د مقلد په مقابله کې ګوره غیر مقلد نه راځي د مقلد په مقابله کې متبع راځي هغه دي سي یو سړی ولاړ دی نو په مقابل کې به څه راځي ناس کنه غیر ولاړ به راځي ناس به راځي اوس پلانې ناس دی پلانې ناس نه دی او غلطه شو پلانې ناس دی مقابله کې پلانې څه دی ولاړ دی پلانې ولاړ دی مقابله کې پلانې ناس دی دیسی یو سړی تقلید کوي یو سړی تابعداری کوي دیسی به مقلد په مقابله کې متبع دی متبع په مقابله کې سره مقلد دی اول خبر خدای چې تقلید دا مسله یو خو عام تقلید دی مطلق چې سره د علما او خبرې به مني او یو د تقلید شخصي چې په دې ټول امت کې به یو عالم راټینګي او د الف نه د یا پورې چې د کومه مسله بیان کړي د ماغه به مني اگر که هغه د قران او حدیث خلاف وي زمونږ اختلاف او غټه مسله هغه به د تقلید شخصي کې ده خو دا بعض مبتدعین چالاکی کوي دا مسله نه بیانوي په دې کې خبرې نه کوي عام تقلید ټکی به راوالي نو ته تقلید څه ته وایې اول داخل دې کې خبره کول غواړي که ته عام تقلید وې نو عام تقلید خو ته د تقلید وې د هغې نوم زه د تقلید نه یم خو دې تقلید کې خبرې کوو چې په پوره امت کې یو عالم راټینګول او د هغه په لار باندې تله او نور علما نه منل د هغوی خبرې نه منل دې کې خبره کوو نو دې کې سره خبرې نه کوي نو راځي دې مسلې د تقلید څه ته وایي د تقلید تعریف باتفاق العلماء العلماء اتفاق دي د امامان اتفاق دي د فقهاء اتفاق دي
چې تقلید دی ته وایي قلد فلانا اي اتبعه فيما يقول او يفعل من غير حجه ولا دليل پلانی د پلانی تقلید کوم ته چې پلانی د پلانی په لار روان شو بغیر د سنه بغیر د دلیل نه او مسلم الثبوت د احناف کتاب دی هغه کوم دغه تعریف کړی دی او په دې باندې ډیر زیات مراجع او مصادر هغه الحمدلله مونږ ته معلوم دي خو به برانه خبره ډېر زیات اوږده شي او په دې باندې علما کتابونه هم لیکلي نو دومره تفصیل ته ضرورت نشته خو لنډه ده چې هر خبره چې ووري باغې عمل کوي او هر خبره چې په کتاب کې ویني باغې پسې روان شي دې ته نه ګوري چې چا چې دا خبره وکړه د سره دلیل څه دی چا چې دا خبره لیکلي ده د سره دلیل څه دی ته وایي تقلید او په تقلید او په اتباع کې څه دی فرق دی اتباع په یو خبره پسې روانېدل او تا ته دلیل معلومي او تقلید یو خبر پسی روانی دل او باقی عمل کول او دلیل ایتنی دے معلوم او دا پیغمبر پا خبر بانی عمل کول دا تقلید دے که اتباع دا اتباع دا اللہ وی دا خبر بانی دلیل شتی دا عالم خبر منل چکر دا غصر دلیلی دا اتباع دا او اصل مقصد دی که اگر قرآن و حدیث دے خود عالم ستاو دا قرآن و حدیث پمونس کیوا پاولی دا واسطہ دا دا علم دا خبر او تا چی اومن اللہ لکھو تن تقلید کم اومن لکھو مگو اومن لکھو قرآن و حدیث پرانا کی دلیل بیان کو او یو آقا علم دا چی بس وی کوام مکوا کوام مکوا جائز دے نا جائز دے جائز دے نا جائز دے او نا تی سکت پوس کی چی مولی سب دلیل سرے او نا دا غصر پا دیس دلیل سرے زکی چی آغم دا چا مقلد دی سلسل را روان را غتم ندے خبر اوران کار دے کسو کو چی دا قرآن و حدیث دلیل بیان کو ہوئی چی میں کوا کانا دا غلط کارو کو دا کم چی دا غزین دا کڑی را روانا دا سکو بکے دلیل تا پوز نا کئی کم پا غلط ہے کم چی بی دلیل ہے دا میں تا اس تیو مثال جی کر کو چی تا دا مولی سم تا پوز ہوگی مولی سم اوم دا چانا تا پوز کرے نو دا علم خونشو نو تقلید علم ننے زکا علماء پا دیمان اتفاق دا چی مقلد چی دے دے علم نئی مقلد علم نہیں ذکر چی علم خود دیتا ہو جتا ہے وہ مسئلہ ہو پی جنہی قرآن و حدیث پرانا کی ذکر امام بن القیم رحمہ اللہ بخبال نونیہ کی دا خبر کردی چی مقلد ورن دا سی یو شایی ورن تا صرف دا معلوم چی بہی طرف پا زی خودی طرف پانی تلس سنگ دی دا روڑ پا آخر کی چر ترسی پا دی سن نقصان کی دیشی چوکی پی مخ کشتی دا پولسانو کنیشتی ایسو تمنا خوبی لار بانی با زی دقشان دا سره دتا ویلشی دیسی کوا بس نور تی داخو خبر دنی او چی با دلیل کی راتین کی نبیا زمالو یو خطا سو پوزی دراو سو دلیل او دلیل لیکن دلیل زمان طول دین دی یو کس مانا دا پوسو کوئی دا خلب مانا دا نیت کول دا منزل نیشتی مانا نیشتی زمان گروه اخپل مولات ہوئی مانوی وائی اگا جز حق مجھے گرزی دو مولی سے تیلیفونو کو پاکستان تا چلتے و مولارا پیدا شئر دا خبر ہے ننو کرنو کہ تاثر سا دلیل آگوی چی دلیلو خواهی ناغو تر آگا جنویلی دا دوم غٹی خبری ندی دا دوم وڑی خبری ندی دا غٹی خبری دی که با کینو دی که با خبری وکو ناغو تر مولی سے بیاد قسمات بخبر اکاولا وی موتی چی کی بنو خبری بمو وہ صرف تیرے دلیل اخایا چی دا زدت اخایم چی دے غلی کم سنگ دے خلکو دا غلط خبر اخی او تب خبر نبوی گا خبر پورن خطے تو غلطی خبری دلیل اخایا تا دلیل سے پیجر اب اما بسراغی مولی سے دا مولی سے تا تا سپانی شوئے لے چی دے کہ دلیل نیچ دے کہ چی مام اور ادلی دا مام اور ادلی دا او اگورا تم پا دی دلیل نرے بین کرے اوی بم نچان اور ادلی سلسل در آوانا امام بن القیم رحمه اللہ دا خبر ذکر کردی دا نور علماء لکہ امام زہبی شاہ ولی اللہ رحمه اللہ دور دا خبر ذکر کردی دا چی پسلورم پیڑی کی دا تقلید راوتے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی بلکل نیشی کی خلق دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علم ازدکے صحابہ کرام پا زمانے کی خلق قرآن و حدیث میں روان دی
تابعين زمانه کې قديم د قران او حديث پر روان تبع تابعين زمانه کې قران او حديث پر روان پس سلورم پیړی کې تقریبا سلور سو کال بعد دا مسله راوته چې یو مذهب یو مولا به لازم راتل دي استاد سنده ته اوس کوم د تر عقل خوانداني دا سلور سو کال داخله د چا په مذهب ها د رسول صلی الله علیه وسلم خپدې سلور سو کالو کې د امامانو تیر شي دي امامان خو ډیر وخت تیر شي دي ګره د امامانو به وخت کې دا قصې نه امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعی امام احمد بن حنبل نو هغه دا خبرې چې تنه دي خو لري او ځکه موږ دا چیلنج ورکو چې څوک دې ثابت کړي د یو امام نه چې هغه دا ویلي چې په ما پسې روان شي چې زما کومه خبره تاسو ته رارسي په هغې عمل کوي اګر که د قرآن حدیث خلاف وي ودي ښایي څوک ودي ښایي څوک نه یو امام دا نه دي ټولو نه مشر امام او زموږ د زړه سر او زموږ د سر تاج امام ابو حنیفه رحمه الله کتابونه دکتی داغه د دې خبرې نه چې کوم ځکه وي زما خبره د قران او حدیث خلاف وي زما خبره پرې دی امام صاحب هغه انسان دی چې د رسول سره په تابعداري او په قران او حدیث باندې دومره مهین دی تر دې چې هغه به ضعیف حدیث باندې عمل کوي هغه به را مخکې کوي ضعیف حدیث چې دام خره د دې رائے نه یا پلانی دي سي پلانی شي دنه ضعیف حدیث وي خره خو په وخت کې هغه د حدیثونو اهتمام په وخت کې ډیر په دینو یا په وخت کې ډیر د حدیثونو د لکه سره وجد حدیثونو ته بیان ولې دا په وخت کې نه وو خو په وخت کې د حدیثونو ټول دي جمع شي نو یو زیته نو ګرانه وا لکه اوس امام ابو حنیفه رحمه الله په کوم ځای کې وو کوفه کې عراق یو کس راغی مثال کې ته پوښتنه وکړه امام صاحب چې امام صاحب په دې مسله کې څه وی امام صاحب رحم الله سوچ کو کوم حدیث دغه په ذهن کې دي آیتونه په ذهن کې ټول کې سوچ کو دا مسله میلاو نشو خپل اجتهاد یو کوشش یو کو یو جواب ولور کو په دې مسله کې حدیث تي خو هغه په بخارا کې دی یا هغه په شام کې دی یا هغه په بل ملک کې دی نو اوس د دې ځنه امام صاحب خو هغه ځای ته رسېدی نه شي چې هرې مسلې به دی ګرځي ته پوښتنو اعلانونه به کې چا سره دي کې حدیث دی وروسته بیا علماو د حدیثونو راجمع کړو راجمع کړو اوس خو دومره سهولت دی چې یو ټکی ووه بزرګو حدیثونه به ته راوشي نو امام صاحب قصدن همدن دغه حدیث پرېښو نه اجتهادی او کوشش او خدا حدیث هغه ته راول رسید ورسته د امام صاحب د مرګ نه بعد حدیث راه کار شو نو اوس د امام صاحب خبره کو کو د حدیث ته خبره وکاو د حدیث ته خبره کی زمام دې خبرو کې د تشتور ته دا مو سوچ چې دا بیان اوري سو کې ګوري ټول ته دا چې زمام دا خبره وګوره په سړه سینا اوري او په سړو دماغ والو به پوه شي ګوره او که اسی ما ته خټکیږي خټکیږي نو په خبرو پوه نشي او نه به زما سره نقصان وکړي خو نقصان به ځان ته ورسي په دې خبره ته ځان پوه کو دا ډیر چې وچی دا حدیث تا ته معلوم شو خمر تا ته معلوم شو امام صاحب ته نه معلوم دا غي جواب داري امام صاحب په وخت کې دا کتابونه دا حدیثونه خو دې سمې راځم شي اخو ابتدایي وخت ورسته چې علما وبنده وخت یې دو کتابونه جمع کیدو جمع کیدو جمع کیدو جمع علم څه شو راجم شو علم راجم شو اسان دا کتاب راول دي کړي شي دي سو دغه راول دار او دار او دنیا کتابونه د امام سه په وخت خو دي سينو نه امام سه په خپل د تربيت زمون کړي چې کمزي کې صحیح حدیث ملاو شو درچا مذهب دی د امام ابو حنیفه رحم الله مذهب دغه شان امام مالک او دغه شان امام شافعي رحمه الله امام شافعي رحم الله من دا منهج خوله لكن امام شافعي رحم الله وبارك دا رازي ډیر خبرې خو زه صرف دا یو ذکر کوم چې وخت ډیر نشتی وی چې متى سمعتم حدثت بحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم چې کله زه حدیث بیان کوم د رسول صلی الله علیه وسلم فلم اعمل به یا فلم اخذ به
او بیا په دې حدیث باندې عمل ونکم او بیان نکم فانا اشهدكم ان عقلي قد ذهب نو تاسو ګواوسی چې کوم روز ما دا شروع کړو زما دماغ به کار پرې خو دی دومره هغه مضبوط تعبیردار و د رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه یو شاګرد وته یو ورځ وی امام صاحب پلانې حدیث وی صحیح دی استاد مذهب کیشته دا سوال چې حدیث صحیح دی خو دا هغه مذهب دی ناغوتی وی ارأيت في وسط زنار ارأيتني خارجا من كنيسة تغير جيك دي دلما كمشرك تتخكار ما كيهودية ونصرانية تتخكار جيسا زمان تبوز ده پیغمبر حدیث تو تو استاب مذهب كشتي زكا امام شافعي دا خبرم کرده وي دا امت اجماع دا چی کلی او مسئله ثابیت شو چی پیغمبر دیسی کلی دی نو بیاد زمکی پا دی مخد دیسی سوک نیسی چی داغده پاری دا جایشی چی دا پیغمبر با مقابله کی او داغده خبری با مقابله کی دا پلانی خبر او منی داغشان امام احمد بن حنبل رحمه الله او داغده مخد که قرآن و حدیث خود دینا دکتی اغد دلائل چی تابیداری دا چاک ہوئی دا اللہ و دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتبعوا ما انزل اليكم من ربكم تابداري ده سو كي ما انزل اليكم من ربكم چه تاوست سنازل شوه ده قرآن و حدیث تيا فبل ذكا الله ولا تخفو ما ليس لك به علم او پا آغا خبرو بس مروانه گه چه تاوست رب علم نه فبل ذكا الله فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول ده خبرو بس كي الله ده الله رسولت او دیش نو دید دلائل زیب و زیب رازی انشاءاللہ دا علماء خبرم منا دا امامان خبرم منا خود چکل تا توازیح شی چی دا پلانی مسئلہ دا پلانی مولی سیب کمزوری دا نبیہ دا کمزوری خبر والا ممنا دا دین چی سمر امامان دی یو خبر دم ذہن کیا ساتھ جو گرے امامان پا امت کی صرف سلور ندی گرے امامان دیر زیاد تھی دیر زیاد تھی مثلا دا سلور ولی مشهور دی دا سلور مشهور پا دی دی چه دا دوی شاگردان تکڑونو دا دوی آغا خبری آغا مخیط نشر کی نشر کی نا پا امت کی دا سلور ولی مشهور شو دیسی خو امام سعید ابن المسیب رحمه الله دا خبری ساتی دا صحابه کرام و نباد پوه انسان آغا سوکتے سعید ابن المسیب رحمه الله نبی اولی داغ مذہب چیشو دیر طول نزید پوئے صحابہ کرامونا بعد پا تابعینو کی مشر تابعیہ دارے خود دا خبری دیسی ونی لکلے شوئے دیسی نوٹ نشوئے او دا رائے لکہ سنگ چیدی سلور امامان دا وجر دوی دا مشورتیا بلے ما اہم خبر ذکر کر چی دا پا سوی مسدی کی دا قسی شورو شوئے پا سلور مسدی کی مخ کی دا نوی او ندی امامانو چتا دا ویلی چی دیسی وکی الحمدللہ من دا امامانو پا منحج او من دا منو امامان پا صحیح مانو سر قدید از قسم خورم دا اللہ پا کردی چی من دا صحیح منو من دا امام ابو حنیفہ رحمه اللہ منو امام شافعی منو امام مالک منو امام احمد بن حنبل منو امام اوزاعی منو سفیان بن عیین منو اسحاق بن راہوی منو بخاری منو نسائی منو ابن ماجہ منو یا طول منو او تا یو امام را تنکڑے دا نور نمانی تب با عدب او زبیان بے عدب اما او تب با مذہب او زبیان بے مذہب اما ناشنا خبر ہے تا یو امام را تنکڑے بس ما طول را تنکڑی دی زبیان بے عدب اما زبیان بے مذہب اما زمان بارے کی بیام ہوئی دے پا امامانو بسی کنزری کئی دے دے امامانو بسی بدی ردی ہوئی دا اللہ پا توفیق سرا کچارا بانی ثابیت کرده دا خبره چی پا امامانو بسی منگ سبدی را دیویلی نو چی سو آئے اغیط دا تیاری خود سو خوی ثابیت کی کن بلکہ الحمدللہ منگ را دونکو پا آغا چا بانی چی سوک سکی امامانو بسی سپکی ہوئی امامان بسی بدی را منگ پی را دونکو زمان بیانوی نو آوری اکثر بتاو ستا بکی دا خبره ملاوی چی دا باز داوی چی امام ابو حنیفہ منگ پر خود دے رہے زبا جواب کی دا امام ابو حنیفہ بتا پر خود دے منگ خونے لے پر خود دے دا امام شب
پشان انسان سوک پریدی امام ابو حنیفه بپریدو او دی نور تم دام دا امام ابو حنیفه چرا ٹنگ کرده ده او امام شافی پرخوده ده امام مالک پرخوده امام احمد بن حنبل پرخوده ندوی تو ظالمانو دغم ولی پرخوده ده خم علماء دیگه ولی دا امت تقسیمه وی تیو مسلمان بیشا تا موز نکه او بیدا بیدا خبره وڑه ده سی چه وڑه خبره امت تول تقسیم شو امت تا دیو که دو زورت تجرازهی دا طول امامان زمان امامان تی خود دی امامان و امام سوک تی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخر سر بسکر دا اللہ توفیق نباد چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوے امام ابو حنیفہ بموس نوے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوے امام مالک بم نوے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوے امام احمد بن حنبل بم نوے او چی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا علم نوے امام شافی بم نوے دوی دا غد مدرسی نا سبقی ازدک کرده زکر دی غد انسان انجوڑ شوی خود چا دا مدرسی نا چی سبقی ازدک کرده دا غد پر خود دا پا دوی پر سنوانی دا غد نمانی چی کم جی کہتا دا پیغمبر نم واخلو رنگ دی سور شی و شین شی و کنزل و بدر دی شورو کی او چی کل اوی چی نا پلانی دا پلانی امام پا منزل بیا سید چی نا پا منزل بیا خدا تس خبر شو دا دوی امام او زمنگ طول امام امام اعظم مغسوب تے محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم و دا قیامت بروز بتا پوسم دا دقا امام کی و قبر کی بتا پوسم دا دغا امام کی او دغا امام منگتا دا طریقہ خوالی چی دا علماء تابی داری با کوئی خو پسکی و حق بس حق کی بیت تابی داری کو او چی پا غلط روان شو بے گناہ گاری خوزی بتا سلیو وضعات تا پر مثال درکو لیکن دیسے بہت چی امام مالک رحمه اللہ یو مسئلہ بیان کرد دلیل پی آگا بیان نکو خو یو جواب ورکو اروس تا پا دی مسئلہ پا خلاف حدیث پیدا شو صحیح حدیث علماء منگتوی چی دا مسئلہ صحیح دا اس منگ با پا دی پسی روانی ہو حدیث پسی دا امام مالک رحمه اللہ خبر بسکو پریو دو او کد امام مالک اگر بیا مرانی ولی نو تو گناہگاری اس را بوچ امام مالک ولی نو گناہگاری نا امام مالک مجتہد دے او رسول سموچ سوک اجتہادو کی کوششو کی حق تدرسی دو او ورسی وطا دو اجر دے او چی ونرسی وطا دا کوشش اگر اجر وطا ملاوش نو اگر تو حدیث نو رسی دے تا تا خورا ورسی دو کنا اگر تا بیا مجر ملاوی تا تا اجر پا غمونو کی پروتی چی اجر با تمیرا اجرو مجرو نیشت روان پا غلط مسئلہ پسی قصدن عمدن اوی اجر برا تمیلاوش دا امامان او دا علماء کرام دا طول زمان مشاران دی دوی واجب الاحترام دی دوی قدر بکے دوی دا کتابون نو فائدہ اخلی الحمدللہ زمان پا مکتبو تراش زمان کچا یقین نکی ما صلی اللہ رشی زمان مکتب دیوینی زمان دا مشاران و دا علماء و مکتبی دیوینی منک سر دا طول کتابون پراتی دا امام ابو حنیفہ دا امام مالک دا امام شافی امام محمود الحنبل دا دید مذہبونو دا دید فقی کتابون طول پراتی طول نمک فائدہ و دوم ردا چی پا دی خبر قطعا دا چا سر بے نکو چی دا رسول اللہ سر خبر بپریدو یا دا قرآن آیت بپریدو و دا غیب مقابلی که چا خبر او منو پا دی بلکل دا چا سرا بیانیشی که ده نا چا سرا سمجھوتا که دیشی تاسو کوئی پا دی بانی نکی مسلمانو پا دی بانی چا سرا اتفاق ہوئے نکی و دی که بی قدری نداره امامانو بی قدری خود داره چی کم منحج اگوی تا تخوله دی اغتا نمانی خد دقشن دا غم مذب والم دی گوره دا نور مذبونو وان زب مککی و کس سرمانو شنی امام مالک پا مذبو و دی سودان و دغا علاقو نو پا دی منزل که دا لسون ایسی دینی ویلو منزل بار رسول ما سلام کو خبر مسلم کرمائی گورا دا رسول سلم طریقہ پا صحیح بخاری کی حدیث تے پا صحیح مسلم کی حدیث تے سنن ابن ماجی کی حدیث تے سنن ترمیزی کی حدیث تے امام مالک پا موطا کی حدیث راولے کم چیتا ہے جزے مقلد امام دا غب کتاب کی حدیث تے او دیسے اسو حوالی میں تو ان کے بھائی کہ دایچ رسول سلم پا منزل ودرے دو خیل آس بے پا گس کے خودو دیسے ما تے کتو کتو دیر ساتھ و استاد سمطلب دے چی امام مالک نہ پوئی دو ما خود اندوی چی امام مالک نہ پوئی دو خوزتا تا دلیل بینو ما
تپ وکومه زره په الله قسم غرم چې لاغه جواب ما ده داو چې ما پرې د چې سکوم صحیح کومه ما متندو نو ده مرز یو ځدی خو نه دی چې سو کوم یو کسره ټینګ کې په امت کې پاکی دا بیماری وله کی نو دا بعض مسلې چې دغه سره تعلق ساتو خبرو د شو ان شاء الله بیا باقی چې کومه چونې دی هغه به په سبانی درس کې پوره کو کومه سره مو درې یو سلویا نمبر آیت سره ودریدو حاصل د خبرې دا شو چې په دین کې دا قسمه تقلیدونه دا نشتی سلور وانه مذهبونه به ټول منو او دا امامان دا سلور وانه د دوی نه علاوه چې کوم امامان دي دا ټول به منو او چې چا خبره کاینه من کان د قران او حدیث خلاف یا غبد ادب او احترام سره پریدو علماو په سی بدر دی ویل امامانو په سی بدر دی ویل امامانو سپکاوی کول دا د مسلمان شان نشي کېږي او دا د حق پرسو کار نشي کېږي او چې څوک کوي غلط دی ولا لازم چې زما روري کوي کنه سل پیرنه زر پیری به غلط دی چې زما پلار کوي به غلط دی چې زما قوم کوي به غلط دی چې زما ملک کوي به غلط دی که هر څوک کوي او ځان ته هر نوم وایي چې امامانو پسې کنځلي کوي په امامانو پسې بدرې دی وایي نو دې د قران او حدیث منهج نه دی خبر درزان نبی کیا اللہ سبحانہ وتعالی دی من پو کہ قرآن او حدیث بانی او اللہ سبحانہ وتعالی مگر توفیق را کی پس صحیح مانو سر تابیداری دی امامان او کو جی صحیح تابیداری دی علماء او کو اللہ سبحانہ وتعالی مگر توفیق را کی د مرګ پورې چې موږ قرآن او حدیث باندې مضبوط اوسو په دې باندې عمل وکړو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.